السلام علیکم زما قدرمند و کتون کو دیدون کو ساسو د خوخه سلسله د پښتنو تاریخ اصل نسل یا حسب نسب هغه سره واری بیا ساسو په خدمت کې حاضر یو او مونږ چې اوسه پورې څومره لړای هم ته سوړه نکړی دي تاسو خوخه کړی هم دي او مونږ مد خپل نظر نم خبر کړیو نو راځو خپل پروگرام پلو او برشپ ته خواس کوم چې خبر دا غزینه شروع کی په تیر لړای کې دی چې په کم دي کې پری خو دی مونه ډیر ډیر هغه مونږ خو د دریو نسلونو خبره کړې وه چې دا اکثر نسلي نیکونه چې کوم وي نو هغه درې وي نو د هغه دریو تشریح ما وکړه اوس نن یو بل اړخ د پښتنو د تاریخ چړل غواړم چې دا هم یو ډیر ضروري اړخ دی عام طور چې کوم خلک د آریایت نظریه لري چې دا پښتانه آریا دي نو د آریا دغه خو ما کړی وو چې آریا یو دغه نوم دی د ځمکې سره تعلق لرونکي آر آر هر د ځمکې ته وایي نو د آریا هغه دي چې زراعتکار دي د زمیندارۍ کاروبار کوي د کرکیلې کاروبار کوي کلي آبادۍ او پشاک یا د پښتنو نیکونه چې کوم دي نو دا خانبدوش راغلی دي نو دغلته خو آریا نه شي کېدی خو د دې آریو دا موضوع ډېر زیات په دې تاریخ کې راغلی دی خو افسوس دا دی چې ټول غلط العام دی یعنې غلط راغلی دی آریا هم غلط دی د هغه دغه هم غلط دی چې چا چا ته آریا ویلی شي هغه هم غلط دی خو بنیادی طور خو د آریا د ټکي تر اوسه پورې مفهوم نه دی واضح شوی د هندوستان چې کوم خلک ځان ته آریا وایي نو آریا خو نه دي خو دا د براهمنو او بامبڼو چې کوم دی نو دی بیا راغلي دي نو کتاب او قلم خو د دی لاس کې وو نو دوی ورته آریا ویلي دي نو د آریا ټکي معنی چې کومه کړي د هغه ټولو خلکو ته معلومه ده چې هغه د هغې سه معنی نشته هغې دا لیکلي چې شریف او اعلی ذات اصلي نسل خزوان بادر سخی وغیرہ وغیرہ هغه ټول انساني صفتونه یې پکې اچولي دي او مونږ چې دغه وکړو نو د دې لفظ دا آریا لفظ چې کوم دی د دې معنی چا هم نه ده کړی دا د پښتو ټکی دی ما مخکې نشم ویلی رانه اوسیر دي چې دا ذکر ما کړی وو که نه چې اړ د پښتنو په ژبه کې د پښتنو په مقصد کې هغه مقام دی چې هر شی پې باندې اړ شي ادریږي د ادریدو آخري مقام چې کوم دی نو دا ځمکه ده اړ ده او په سوت وغیرهو کې اوس هم د اړتاوې کا اړتاوې کو اړتاویږي یا د ځمکې اړول دا ټول یعنې مطلب دی د ځمکې نوم په زړه پښتو کې اړ دی دغه اړ نه بیا وروسته دا د ابتدایي دغه بیا ار شوی دی ار الف ر ار نو چې ار کله دی شو نو د ده بیا ډېر لوی وسعت د کې پیدا شو نو دغه زمانه کې اوس موږ ګورو چې پښتو کې ارت ارتا ارتینا وغیرہ یعنې دا د دې ځمکې د نمونه دي او ارتوالی فراخوالی دا ټول د دې د ځمکې نشانې دي دا ارت بیا په فارسی کې ارد شوی دی په عربی کې هم ارد شوی دی په انګریزی کې هم ارد شوی دی خو لکه د بنیادی طور ارت نو د دې ځمکې د نسبت نه آریا هغه خلک دي چې ځمکې سره تعلق د ځمکې کر او کرل ریبلو سره تعلق د کرلو ریبلو لپاره بیا اوسېدل پکار دي نو مدني خلک وو هغه خلک وو دا د دې نشانی ده دا نه د کوم نوم دی نه د هغه دی او په هر ځای کې چې وي نو هغه آریا بلل کېږي نو په دې سلسله کې چې مونږ زه کله دغه کوم نو زه حیران شم چې کوم آریا وو نو هغې ته آریا نه دي ویلی شوي
لکه اوس د هندوستان قدیم خلک چې کوم وو د آریاو نه وړاندې آریا خو خانه بده شو اصل آریا هغه دي چې د هغوی د ځمکې سرکار و دراوړ وغیره چې کوم دي اصل آریا هغه و خو دا د بامبړانو یا د قلم د خاوندانو کمال دی او دا همیشه وي چې د قلم خاوندان چې څه نه څه جوړوي نو هغه ترنه جوړ کړي او حقیقت بل شانت کی نو د هندوستان ته چې کوم بامبڼ او کشتریان راغلي وو نو هغې کې کشتریان مخکې راغلي وو دا اساک یا د تورې والا یا جنګیالي خلک دا بامبڼ ورپسې رستو راغلل دوی ورسره ځان زیک وو او بیا هغوی به بل څه کار نه کولو د داسې د قلم یا د کاغذ یا د کتاب دا خاوندان چې وي د دې ته بل کار نه خو د حکومت صفت کوي د بادشاهانو صفتونه کوي په هغوی کې صفتونه اچوي او په دغه هغوی ول د دې په جواب کې بیا اجازت ورکوي دی چې تاسو هم خلک لوټئ نو دا د دینی خلکو او د حکومتي خلکو دا یو ساجداري ده یو شریکوالي ده دا د اوسنی نه ده دا د مصر قدیم مصر کې هم دا وه په هندوستان کې هم وه د پخوا راسې دا را روانه ده چې د بادشاه خوا ته بس داسې خلک وي چې د هغه صفتونه به کوي نو پخوا خو به ترا د دیوتا یا د دیوتا زوی جوړولو او دیوتا زاده به ورته ویلې بیا دا ځکه چې دا مونږ چې عام طور وایو چې فرعون هغه د خدای دعوه په دې معنی کې کړې وه چې عمدې بامبړانو به بادشاه ته د دیوتا زوی وي او دیوتا به ورته وي نو هغه به وایي چې دوی ورته دیوتا وایي نو دا دیوتا ته نه دي دغه جوړ کړي د حکمران نه دغه شانتې په هندوستان کې هم چې دا بامبړان راغلل نو دا آریا یا د اساک زمونږ د پښتنو نیکونه دوی خو صرف د تورې والا خلک وو پوټکي ککړه نه وو نه ورته تاریخ معلوم وو نه ورته ټکي معلوم وو نه ورته لطف ورتلو نو څه نو چې هغوی ورته څه ووایي نو به دی مو ګڼل هغوی به ورته وایي چې تاسو کشتریان یو تاسو ډېر بادران او تاسو که نه لوی اوچت خویه نو بس هغه هم ځان آریا وګڼلو کنی آریا وو نه دا د دې بامبړان په خپله آریا وو نو دی د دې وخت نه دا د آریا ټکې راغلو او په تاریخ کې داخل شو نو هغې پسې بیا لوی لوی تومارونه راغلي دي چې او اکثر چې په کوم ځای کې دا ټکې استعمال شوی دی نو هغه خلک آریا نه وي اوس دا خو مونږ دغه که چې پښتانه آریا نه دي بلکې د آریاو جدي پشتي دشمنان اساک دي خو په دې ځای کې اوس د دنیا د ژبو او د قومونو عالمان چې کوم دي هغوی د یو ټکي دغه کوي چې هغه ټکی دی ویروس ویروس یو ټکی دی چې د دې آریاو نیکونه چې کوم دي نو دا ویروس وو او دا ویروس چې کوم دي نو دوی به یوه ژبه ویله چې هند یورپي به ورته ویلې هند یورپي ژبه د سامی په مقابل کې سامی ژبو په مقابل کې آریایي ژبه ګڼلی شي دا مونږ او دغه چې وایي او سامی هغه ده چې د عرب وغیره وایي نو دا هند یورپي ژبه ویونکي چې وایي روس چې کوو د دې په باره کې بیا ډېرې لوی لوی غلط فهمې خورې شوې دي چې یا دا ویروس کوم ځای کې پیدا وو دا ویروس ولې وو دا ویروس چېرته نه راغلی وو چېرته تللي وو او دوی چې بیا ورک شول نو چېرته ورک شول یا د دوی دا نوم چې لاړو دا څه دی او د دې ویروس ټکي مطلب څه دی نو په دې باندې د یورپ خو عجیبه خلک دی هغې خو سپرمیسي هم د وایټ د سپین سپرمیسي نو چا ویلي دي چې دا په دغه کې په یورپ کې وو چا ویلي چې دا په مشرقي یورپ کې وو چا ویلي دي په نو هغه یې خپلو علاقې ته رکوي چې دا آریا نو بیا چې کله د هیټلر دوران راغو نو هیټلر چې کوم دی نو هغه خو ځان ته په جرمني کې د خالص آریایي نسل یو دغه هغه پیدا کړو چې د یهودیانو د سامیانو په مقابل کې چې مونږه خالص آریایي نسل یو دا د هیټلر ناوه وه او ناره وه نو هغه یې وی چې مونږ خالص د ویروسو
اولاد دا خبره په نصابونو کې مراغله په کتابونو کې مراغله عالمان موږ شي چې دا د ویروس او اولاد او ویروس هغه خلق دي چې مشترکه او یا غیر منقسم هند یورپی ژبه به ویلا خو زه تر اوسه پورې لا چا ټاکلې نه دی په دې کې اختلاف موجود دی تر اوسه پورې خو به هم بدا کېده چې یورپ ته به راغل خو بیا یو څو عالمان داسې پیدا شول چې آغا او یورپینو لکه میکس مولر او هټینګټن او میتیو آرنلډ دا نومونه دي هغه وویل چې نه دا ویروس چې دی دا د وسطي ایشیا خلک د ایشیا د وسطي یعنی مطلب زموږ د دې غره نه ډېر چاپېره دا علاقه چې کومه ده هغه ورته دا ووایي چې دا د هغې نظریه دا ده چې دا د دې ځای خلک وو دا په دې ځای کې اوسېدل او بیا چې تقسیم شوي دي نو د دې نه په ډلو ډلو کې تقسیم شوي دي خو اصلي ویروس چې کوم وو هغه په دې ځای کې اوسېدل نو د ویروسو دا ټکي چې دی نو دې پسې هغه کېده چې دا ویروس ولې نو د ویروس ټکي چې کوم دی د دې دا اصل کې دې کې دا سین فالتو دی ځکه چې یونانیان او اکثر یورپین خلک چې دی نو دا یو د نومونو سره دا سین زیاتی سین ورسره زیات کی دا سین هغه د احترام لکه الیگزینډروس فلاتینوس او دا دا لیکي دا دا چې کوم دی دا د یونانی یو هغه دی چې دا احترامن هم دی د جمع دپاره دی لکه مونږ چې ووی تاسو هغسې نو ای دا ویروس نو اصلي ټکی ویرو دی ویرو یو عالم چې د هندوستان ډېر لوی ژب پوه او لسانی ماهر دی سنیتی کمار چټرجی هغه په خپل یو کتاب آریایي زبان کې دا لیکلي چې دا ویرو ټکی چې کوم دی دا په سنسکرت کې ویر دی په دغه کې وایر دی په دغه کې او په دغه کې فیر دی او دا ټکی چې کوم دی دا د هغه خلکو خو دا خبره تر اوسه پورې چې د دې ویرو ټکی څه مطلب دی اخر دا ویرو یو ټکی خو دی د دې مطلب څه دی اخر دا د کوم ځای نه را پیدا شوی دی او د دې دا کوم خلک چې دوی ته دا ویرو ولې ویلي نو دا خبره ډیره موده په دغو کې کېده په علمي سطح باندې په کتابونو کې د ویرو په باره کې تحقیق کېدو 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 آخر دا چې وسطي ایشیا ته خو خبر راغله خو نوم یې بیا هم بې معنی پاتې دی نو په دغه ټکي باندې به مونږ انشاءالله چې اوس خبرې کوو په دې ویرو باندې